Bismillahirrahmanirrahim. Munga MATLAB is a computational tool start کړی و. نن مونږ ګورو نن چې کومې مونږ مطلب کنسرن دی نن مونږ پلاټ ګورو او پلاټ کې مونږ څه شی ګورو یا مونږ سره پلاټ انوټیټینګ ګورو. مطلب دا چې مونږ به څه سپیشل افیکټس یا څه سپیشل کریکټرز یا ایکویشن دا به مونږ په MATLAB کې څرنګه پلاټ کوو او د ایکویشن به پکې څرنګه اډ کوو. ګوره که دلته زه تاسو ته اگزامپل وښیم یا مونږ سره یو پرابلم دی. ګوره پرابلم څه شی دی چې مونږ سره یو unitless یا dimensionless equation دی چې the temperature at a center of a plane wall can be described by the following dimensionless equation. د equation مونږ سره څه شی theta naught is equal to a1 دا مونږ سره په څه شي کې دا 1 مونږ سره په سبسکرپټ کې دی. بیا د سره ملټیپلیکیشن کې ای مطلب ایکسپوننشل او د ایکسپوننشل بیا مونږ سره پاور دی ماینس لیمډا 1 سکویر او بیا مونږ سره ټای یا ټاو مونږ سره اصل کې دا چې دا یو گریک لیټر دی د مونږ سره استعمال شوی دی په دغه کې. که مونږ وکړو په دغه کې مونږ سره څه کانسټنټ دي فار ایگزامپل که دا لیمډا وکړو په دغه ایکویشن کې لیمډا مونږ سره کانسټنټ ده ورسره a1 چې کومه مونږ سره دا مونږ سره کانسټنټ ده دا ایم یو کانسټنټ یا مونږ سره یو ویلیوز لري ایکسپوننشل دغه پر الریډي بلټ ان فنکشن شته او دا چې کوم ټاو دی دا ټاو اصل کې مونږ سره د ټایم دپاره استعمالیږي. اوس چې کوم دا مطلب مونږ سره کوم دا ایکویشن دی دا ایکویشن پلاټ کېدل دي مونږ سره په څه شي باندې په څه ګیون کنډیشنز او په څه ویلیوز باندې. ویلیوز پکې څه شی دی ګوره مونږ سره چې کوم د رایټ هینډ سایډ دی په رایټ هینډ سایډ باندې a1 دی ای دی مونږ سره ماینس لیمډا 1 دی او ټاو دی. اوس که مونږ وکړو a1 دپاره مونږ کنسیډر کړو چې د a1 دپاره ازیوم چې دغه کانسټنټ ویلیو مونږ سره 1.1190 دا په پرابلم کې الریډي ګیون ده چې که د ویلیو اف a1 دی مونږ سره څه شي برابري دا مونږ سره برابري د 1.1191 ورسره چې کومې مونږ سره لیمډا دی په دغه ایکویشن کې لیمډا سکویر هم استعمال شوی د لیمډا ویلیو مونږ سره ګیون ده 0.8603 دا دغه ویلیو ده. اوس چې دلته کوم دا بل ویلیو راغلی ده کوم بل ویریبل دی دا ټاو اصل کې مونږ سره ټایم فریم دی دغه لپاره یو ټایم فریم دی. دا ټایم فریم څه شی دی چې دا ایکویشن تیټا ناټ دا پلاټ کا په یو انټرول کې هغه انټرول یې مونږ سره څه شی دی د 0.2 نه واخله د 0.2 is less than or equal to tau او tau is less than or equal to 2 مطلب دا چې دا د 0 او د 2 په منځ کې یو انټرول دی نو دغه انټرول مونږ سره په 0.00 په 0.01 باندې څه شی پکې راځي انکریمنټ راځي. نو مونږ سره چې کله مطلب دا ایکویشن په دغه ګیون کنډیشن باندې مونږ پلاټ کو نو مونږ سره به څه راشي مونږ سره به یو داسې ایکویشن راشي. اوس ګوره دا ایکویشن یا دا پلاټینګ مونږ مین مقصد نه دی مونږ مقصد دا چې په دغه کې مونږ سره دا سپیشل چې کوم افیکټ دي یا دا سیمبلز دي دا به مونږ څرنګه راولو. ګوره دلته مونږ سره څه شی ډیپینډنټ ویریبل ټاو دی مطلب دا چې دا پلاټ مونږ سره ډیپینډ په څه شي باندې کی د کیو ویلیو تیټا ناټ ویلیو مونږ سره په ټي باندې ډیپینډنټ ده. دا تیټا ناټ پکې څرنګه دلته پرنټ شولو دا ټاو چې کوم سیمبل دی دا څرنګه دا گریک لیټر دی تیټا ناټ ټاو دا ټول مونږ سره گریک لیټر دی. بل دا چې دلته مونږ څه شی کړی دی په دغه کې دا د کوم شي ګراف دی دا مونږ سره تیټا ناټ از ایکول ټو a1 مونږ سره یو کانسټنټ دی ای پاور ماینس لیمډا سکویر وایي دغه نه بعد مونږ سره څه شی دی لیمډا سکویر 1 او بیا ورسره ټاو. فار ایگزامپل که دا زه لږ تاسو ته غټ کم ویزیبیلیټي دپاره چې تاسو ته مطلب کلیر شي دا ما سلیکټ کړلو او لږ مو څه شی کړلو دا مو غټ کړلو چې تاسو ته دلته ویزیبل شي. ګوره دلته مونږ سره د ایکویشن کې څه شی دی تیټا ناټ دی تیټا ناټ برابر دی مونږ سره a1 مونږ سره کانسټنټ دی ویلیو یې کړی 1.1 سمثینګ دی. بیا مونږ سره اوس دا a1 مونږ سره څه شي برابر دی د 1.1191 برابر دی دا کانسټنټ دا په ایکویشن کې الریډي ګیون ده. لیمډا 1 چې کوم دی دا مونږ سره برابر دی 0.8603 برابر دی. دا چې کوم ټاو دی د ټایم پیریډ لپاره دا مونږ سره ګیون دی چې دا د 0.2 او د 2 په منځ کې انټرول دی مطلب میکزیمم ملټیپل ویلیوز دي. په دا ملټیپل ویلیو اف ټي باندې به مونږ سره دا ګراف مختلف افیکټ دا لاین چې کوم را شوی دی دا څه شي په بیس باندې دا دغه انټرول په بیس باندې دی او تیټا مونږ سره الریډي یو کمپلیټ ایکویشن دی دا تیټا مونږ دوزه کې مطلب دا چې کوم دا مونږ سره مطلب دا تیټا ناټ دی چې دا کوم انډیپینډنټ ویریبل دی دا مونږ سره ډیپینډ په څه شي باندې کی په دا ټاو باندې په دا ټاو مونږ سره یو ډیپینډنټ ویریبل دی دا ایکویشن شولو دا ډیپینډنټ ویریبل شو دا انډیپینډنټ ویریبل شو او دا مونږ د پلاټ ډسکرپشن ولیکلو. نارملی پلاټ څه مشکل کار نه دا به مونږ که دا کانسټنټ ډیفاین کړو دا به راشي
خو دلته که وکسې په دغه کې تیټا ناټ فور دلته مو لیس دین ایکول بیا دلته د ټاو سیمبل بیا لیس دین ایکول دلته که وکسې په دغه ایکویشن کې موږ سره د کمپلیټ انفارمیشن راغلی داسې تیټا سره په سبسکرپټ کې دلته په سوپر سکرپټ کې په لیمډا باندې سکویر راغلی په سوپر سکرپټ کې داسې د ټاو نو دا مختلف قسم شیونه موږ سره په میټلیب کې په پلاټینګ کې څرنګه راسي موږ مین کنسر دوه شیونه دي د ګراف جوړېدل دي د فنکشن نه د ډایمنشنلیس چې کوم فنکشن دی په دغه ګیون کنډیشن باندې او بیا موږ سره چې دا کوم سپیشل کریکټرز دي دا گریک لیټرز دي دا گریک لیټر دلته اټکال دي د پلاټ ته موږ به راشو میټلیب ټول له میټلیب ټول کې به موږ څه وکړو موږ به یو سکرپټ فایل کولا وکړو سکرپټ فایل کې اوس موږ سره الریډي دلته څه ویلیوز ګیون دي نو زه به څه وکړم او ما ویلیوز په بیس باندې به زه د خپل پروسس شروع کړم کوم ویلیو ګیون دي ویلیوز یې موږ سره ګیون دي ګوره اول یې موږ سره A1 ګیون دی ما ولیکلو A1 از ایکول ټو څومره ویلیو ده 1.1191 الریډي په هغه ایکویشن کې شته دی بیا یې موږ سره څه دی دغه نه بعد یې موږ سره لیمډا دپاره یې ویلیو ورکړې ده نو ما سره لیمډا 1 دی د لیمډا 1 دپاره څه دی 0.86603 دا دپاره کانسټنټ ویلیو ده دغه نه بعد چې کوم د ټاو دی د ټاو موږ سره د یو گریک لیټر دی ټایم دپاره ټایم انټرول دپاره یې ورکړی دی دا یې موږ سره یو رینج کې ویلیو اخلي 0.2 نه واخله په دغه کې چې کوم انکریمنټیشن راسي 0.1 باندې پکې رادرومي 0.01 او لاست یې موږ سره څه شی نو دا یې موږ سره هغه انټرول شو د 0.02 نه واخله تر د 2 پورې نو دا به ملټیپل ویلیوز به په دغه رینج کې کریټ شي هر یو نیکسټ ایټریشن کې به دا چې کوم 0.2 دی دا په 0.01 باندې انکریمنټ کیږي حتی چې 2 ته نه یې رسېدلی خو بیا یې موږ سره دلته څه شی دی تیټا ناټ موږ سره د ایکویشن دی اوس دا ایکویشن که دلته زه تاسو ته وښوم دا ایکویشن کې موږ سره تیټا ناټ د چی برابر دی A1 e پاور ماینس لیمډا 1 او ټاو نو زه به دلته څه وکړم زه به واپس راشم زه به د ایکویشن د تیټا ناټ برابر کړم د څه شي د دغه ایکسپریشن A1 دغه نه بعد موږ سره څه شی دی ټایم EXP الریډي موږ سره یو ایکسپوننشل او دلته به زه څه ولیکم ماینس لیمډا دا د پاور دی ماینس لیمډا او لیمډا نه بعد به زه څه وکړم لیمډا 1 به یې کړم لیمډا 1 شولو دغه نه پاس به زه څه د په لیمډا 1 باندې سکویر دی او دغه سره ټایم ټاو دا یې ما سره څه شو دا یې ما سره ایکویشن شولو تیټا ناټ برابر دی د A1 e پاور ماینس لیمډا سکویر او بیا ټاو لیمډا سکویر لیمډا 1 سکویر ټاو نو دا ما دا ایکویشن ولیکلو اوس که مثال په تور باندې د اوسه پورې چې موږ څه وکړو موږ دا پلاټ کو نو دا ما سره الریډي ټول ګیون دي A1 هم ګیون دی لیمډا هم ګیون دی ټاو هم ګیون دی او د تیټا هم ایکسپریشن هم ګیون دی زه دا پلاټ کم زه چې دا پلاټ کم نو دی ما سره ډیپینډنټ ویریبل پکې څه ټاو دی او انډیپینډنټ ویریبل څه شی انډیپینډنټ ویریبل موږ سره دی تیټا ناټ که زه دا پلاټ کم زه اول خو به زه دا سیو کم دلته به دغه لسنه ما ورکم فور ایگزامپل دلته به ولا ورکم گریک ځکه چې دغه کې گریک لیټر دی او دغه نه پاس په زه پلاټ ولیکم دغه ما وکړه گریک پلاټ مطلب چې په دغه کې د گریکس لیټر راغلی ټاو راغلی تیټا راغلی لیمډا راغلی دی زه دا کرن کم نو ګورم چې ما سره څه شی راسي ګوره په ډرا کېدو د دغه باندې ګوره که دلته زه تاسو ته وښیم موږ سره څه شی و دا ګراف ډرا کېدلی ګراف خو ډرا شو سیم ټو سیم چې کوم دلته موږ سره دی خو اوس موږ څه شی کوو ګوره دلته که وکسې بره پې ما سره څه شی نشته دی ټایټل پې نشته دی ورسره ایکس لیبل واي لیبل ما سره نشته دی او ما سره په دلته په منځ کې دا ټیکس نشته کوم ټیکس دا یو ټیکس دی که نه دا ټیکس هم زه غواړم چې دا هم پکې ایډ شي نو دغه دپاره به زه څه وکړم دغه کې به څه نور فردر امپرومنټ په پکې راولم زه به واپس کوډ له راشم کوډ له چې راشم نو په کوډ کې به زه څه ایډ کړم زه به دلته ولیکم اول خو دا چې دلته به زه ولیکم چې ګریډ آن موږ سره دا یو کمانډ دی چې کله هم ته په دغه کې مختلف قسم اول به زه ایکس لیبل په څه شی کم دا به په انیبل کم د ایکس لیبل چې کوم ایکس لیبل دی په ایکس ایکسیز باندې موږ سره څه شی دی موږ سره ډیپینډنټ ویریبل دی ډیپینډنټ ویریبل څه ټاو اوس دا ټاو زه غواړم چې ما سره څه شی راشي په سپیشل فارم کې راشي نو موږ سره الریډي دا دلته موږ سره په میټلیب کې بلټین ټیکس موږ سره څه شی دی دا یو فارمیټینګ ټول دی ټیکس په نامه باندې نو دا څه شي دپاره یوز کیږي دا یوز کیږي ټو ایډ سم سپیشل افیکټ ټو دی پلاټس نو موږ د سپیشل افیکټ د پلاټینګ دپاره چې کله وغواړو اوس پکې موږ څه راوستو ټاو زه به دا بیا رن کړم وبې قسم چې رن مه کړلو دلته ما څه وکړلو دا رنه پکې پاتې شوی دی زه به دا رن کړم رن مه کړلو په رن کېدو باندې به ما سره څه وکړي یو نوی پلاټ په راکړي
دلته نوی پلاټ یې راکړو نو دلته تاسو کتای شو څه راغلو ما سره پکې د ټاو سیمبل راغلو په څه شي باندې په ایکس اکسس باندې زه اوس غواړم چې په وای اکسس باندې مې ما سره ایډ شي په وای اکسس باندې زه څه غواړم زه غواړم چې ما سره تیټا ناٹ ایډ شي تیټا موږ سره دا یو ګریک لیټر دی دغه نه مخکې به څه ولیکي فارورډ سلیش په ولیکي دغه نه بعد چې کله د سبسکرپټ دپاره موږ سره څه دی سبسکرپټ دپاره انډر دی مطلب انډر ته ولیکي دا انډرسکور وایي دغه نه بعد څه شی هم ولیکي بس که سبسکرپټ کې راځي نو ما څه ولیکلو تیټا ناٹ دپاره 0 مو ولیکلو دا به اوس څه وکړي که زه غواړم چې دا په پاور کې راشي نو پاور دپاره موږ سره کیرټ سیمبل دی اوس دلته موږ سره بعضې شیونه څه شی دي ګوره چې څومره سپیشل کریکټرز دي تیټا دا پای دا اپسایلان دا مختلف زیټا دا ټاو دی دغه دپاره موږ سره بیک سلیش او بیا پسې دا چې کوم ورډ څرنګې پروناونس کیږي یا څرنګې لیکل شي فار ایگزامپل دا ما بیا رن کړلو چې رن مکړو دلته تاسو کتای شئ موږ سره څه شی ایډ شو تیټا ناٹ ایډ شولو او دلته ټاو ایډ شول اوس زه غواړم چې بره ما سره څه شی ایډ شي ما سره هغه لیبل هم ایډ شي یا ټایټل ایډ شي ټایټل ایډ کېدو دپاره به زه دلته څه شی استعمال کړم زه به استعمال کړم ټایټل یو خپل مطلب فنکشن دی ټایټل فنکشن په ټایټل فنکشن کې به زه په سنګل کوډ کې ولیکم کلاټ آف دا څه شي پلاټینګ دی موږ سره دا دی څه شي د تیټا انډرسکور ناٹ تیټا ناٹ شولو دغه نه بعد دا څه شي دپاره دی تیټا ناٹ دا موږ سره یو رینج دی هغه رینج څه شی دی د 0.2 نه واخله د څه شي پورې لیس دین آر ایکول دپاره موږ سره دلته ال ای کیو فارورډ سلیش بیکورډ سلیش او ال ای کیو دا لیس دین آر ایکول دپاره سمبولیک فارم دی لکه څرنګې موږ سره تیټا د څه شي دپاره د تیټا سمبل دپاره یو ورډ دی داسې په د ټیکس چې کومې موږ سره فارمیټینګ فنکشنلیټي ده په دغه میټلیب کې په هغه په ترو باندې موږ سره پکې دا ایډ کېږي ښه لیس دین ایکول دا به د څه شي لیس دین ایکول د ټاو موږ سره څه شی هغه ټایم دپاره چې کوم ګریک لیټر دی دا ټاو شولو اوس دا به بیا موږ سره لیس دین آر ایکول وي لیس دین آر ایکول د څه شي دی لیس دین آر ایکول دا موږ سره د 2 دی ګوره دلته وکړو 0 از لیس دین آر ایکول ټو ټاو او ټاو از لیس دین آر ایکول ټو 2 دا وشولو دا به زبان کم دغه نه بعد دا فنکشن به زبان کم اوس ما دلته څه وکړلو تیټا دا موږ سره څه شي دپاره دا پلاټ کی دا موږ سره په دغه رینج باندې دا پلاټ کی مطلب دا هغه ډیپینډنټ ویلیو ده چې کوم باندې موږ سره د انډیپینډنټ ویریبل تیټا ډیپینډ کی دا به زه رن کوم وبې قسم چې څه شی کېږي رن مکړو تاسو دلته کتای شو ما سره څه شی ایډ شو پلاټ فار تیټا ناٹ ما سره څه شی په سبسکرپټ کې دا راغلو دغه نه بعد څه شی 4 راغلو دغه نه بعد 0.2 از لیس دین آر ایکول ټو ټاو لیس دین آر ایکول ټو 2 نو دلته موږ دا میټ اوس موږ غواړو چې په دا منځ کې چې کوم ټیکس او ایکویشن او عام زه ایډ کړم یغه دپاره به زه څه شی وکړم زه به دلته ولیکم ټي ای ایکس ټي ټیکسټ دا یو فنکشن دی په دغه کې به زه ولیکم یو لوکیشن به ورکم ایکس او وای له فار ایگزامپل 1.4 او دلته ما ورکړو 0.5 دا ما ایکس وای لوکیشن ورکړو دغه نه بعد زه سټرینګ ورکم سټرینګ کې به زه څه شی لیکم زه به هغه خپل فنکشن ولیکم هغه چې کوم سینټیکس دی اوس چې زه لیکم چې تیټا د تیټا راشي نو زه به دلته څه وکړم فارورډ ګوره دا نه کم بیرته وښوم چې څه شی کېږي دغه نه بعد به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم ایکول نه بعد به ولیکم ا انډرسکور 1 ځکه چې ا سره 1 په څه شي کې دی په سبسکرپټ کې دی دغه نه پاس به زه څه شی وکړم ای پاور اوس د ای په پاور کې څه شی دی به زه دلته ځکه یو خو نه ډیر دي نو زه به ولیکم ماینس دغه نه پاس به زه فارورډ سلیش وکم زه به ولیکم لیمډا او دا لیمډا سره چې کوم 1 دی نو دا به ما سره په څه شي کې شي دا به په سبسکرپټ کې شي ګوره دلته سوپرسکرپټ شولو د ای سره دا څه شولو دا سوپرسکرپټ شولو او چې دا کومې موږ دا لاندې ولیکل دا مطلب انډرسکور کې ولیکل دا ماینس خو الریډي ماینس لیمډا دی نو دا موږ سره سبسکرپټ سوپرسکرپټ کې راولم اوس دا د لیمډا باندې سکویر دی نو زه به څه شی وکړم زه به بیا دا 2 هغه به ولیکم وایي دغه نه بعد یې موږ سره څه شی دی دغه نه بعد یې موږ سره دی ټي ای یو ټاو ماینس ټاو ښه دا مو څه شی وکړلو دا مو ولیکلو دا به زه بند کړم او سنګل کوډ کې به یې بند کړم هغه نه بعد به څه وکړم دا کالم به هم پسې بند کړم ګوره دا ما داسې ولیکلو چې تیټا ناٹ از ایکول ټو A1 ای پاور ماینس لیمډا 1 سکویر ټاو دا موږ سره ایکویشن دی ښه دا ما ولیکلو دغه ځای نه به زه کمپایل کړم مطلب رن به یې کړم رن مه کړلو نو تاسو کتای شو دلته ما سره څه شی راغلو تیټا ناٹ خو راغلو خو دلته تیټا راغلو زه غواړم چې دلته د تیټا په ځای د سمبل تیټا راشي زه به څه شی وکړم دلته به راشم دلته ما څه شی نه یې لګلی دا سلیش مې نه یې لګلی سلیش مې ولګلو رن مه کړلو چې رن مه کړو تاسو کتای شو دلته څه شی راغلو تیټا ناٹ از ایکول ټو A1 او A1 څه شی دی په سبسکرپټ کې دی ای پاور او دا پاور ما سره سوپرسکرپټ دی ماینس لیمډا سکویر
او لیمډا سکویر څه شی 1 دی او بیا ورسره په دغه سره په پروډکټ کې څه شی دی ټاو دی نو دا موږ سره ایکویشن دی چې د دغه ایکویشن په بیس باندې په دغه ټي ویلیو باندې موږ سره څه شی راغلی دی د تیټا دا ویلیو فار ایگزامپل که موږ سره د څه شي د ټایم د ټاو ویلیو 0.2 وي نو موږ سره به دا شي برابري دا به د 1 برابري که دا د 0.4 وي نو دا به موږ سره لږ لږ رقمېږي اخري کې په 2 باندې موږ سره د شي برابر دی دا موږ سره برابر دی تقریبا چې 0.25 واخلو تقریبا چې 0.2 یا 0.28 واخلو تقریبا 3 ته لاندې دی نو دا موږ سره په 2 باندې دلته نو دا ګراف یې موږ سره ډرا شولو نو دغه په ترو باندې موږ څه کړی شو موږ د مختلف قسم په خپل مطلب کوم ګراف ته په ګراف کې مختلف قسم سمبولیک یا ګرافیک چې کوم مطلب موږ سره ګریکس لیټرز وي یا ایکویشن وي نو په دا طریقه باندې په د تاسو ته تھیوریټیکلی په بورډ باندې چې کوم سیمبلز موږ لیکلی شو یا د کوم شي لپاره موږ سره څه دی فار ایگزامپل ای تیټا لپاره موږ سره بیک سلیش تیټا دی ای لیمډا لپاره موږ سره بیک سلیش لیمډا دی ای ټاو لپاره بیک سلیش ټاو دی لیس دین ار ایکول لپاره موږ سره ال ای کیو دی بیک سلیش ال ای کیو انټیګرل لپاره موږ سره بیک سلیش آی ان ټي دی ای پارشیل لپاره موږ سره بیک سلیش پارشیل دی ای دغه نه علاوه موږ سره اولټا چې کوم ټرینګل وي مطلب دا چې هوریزنټلی موږ سره بره وي او دا پوینټ لاندې وي هغه دپاره موږ سره څه نیبله دی داسې انفینیټي دپاره موږ سره بیک سلیش آی ان اف ټي وای دی نو دا مختلف قسم سیمبلز دي نور هم ډېر شته دی خو تاسو مطلب که شوق وي نو تاسو کتای شو نو دا یې موږ څه وکړلو موږ یو سپیشل فنکشن دی یو یونټ لیس فنکشن دی یو ډایمنشن لیس فنکشن دی په دغه کې څه کانسټنټ او څه ډیپینډنټ ویلیوز راغلي دغه په بیس باندې موږ سره په یو سپیسیفیک رینج کې یو ګراف ډرا شولو او دا کوم مطلب موږ سره یونټس دي پکې کوم رینج دي ډیپینډنټ کوم رینج دی مطلب انډیپینډنټ کوم ویریبل دی دا ګراف د څه شي دپاره ډرا شولو نو دا موږ وکتو چې موږ سره داسې کېږي نو دغه ته موږ نارملی سي انوټیټنګ پلاټینګس using MATLAB یا مطلب adding different symbols to the plots using MATLAB نو دا موږ سره که تاسو سره مثال په تور باندې د ریسرچ پرپز دپاره څه داسې ګراف پکوري چې په هغه کې څه سپیشل کریکټرز یا سیمبلز تاسو راوستلي او تاسو یو چې موږ پکې راولو نو موږ سره په څه په دا طریقه باندې کېږي امید ده چې تاسو ته به ډېر څه کلیر شوي نور به په نیکسټ کلاس کې وکړو